چې د باقابل بادشاه ظاهر شاه دوه سټه را لېږلي و د سنگي مرمرو یو رحمان بابا د پاره او یو خوشحال خان خټک د پاره. پر رحمان بابا چې په کومه ورځ فټکولو نو زه دارالعلوم سرحد کې مدرس وم، یولس بجې په سایکل زه وم، یو طالب سواره شو او رحمان بابا ته بتلو وم. عادت اختر ورځ به مونږ رحمان بابا کې تیرول. نو یو سړی راته وایي چې مولانا صاحب رحمان بابا کې د ورځ به چې تیرول هلته خو چرسیانو ټول. ما یاره داسې چل دی چې شرابیانو نه مې چرسیان خوښ. یو دوغه چې ولګوي ما ځمکې او اسمان نه خبر نه، او ته چې یو پیکنګ ووایې سال دې جوړ شي. بس معافی غواړم، غلطی مې وکړه. په آرام کېنې به هر چا سره. ما چرسیانو سره چې کومې ګوتې کړې دي نن ور شې وې ګورې دومره دومره ګیرې پریښې دي، او په تبلیغي جومات کې څلور څلور میاشتې او یو یو کال لګولې. خیال هم راغی ما چې چرسیانو سره کوم عمل کړی دی سره مې چې خبره وکړه نو ما ته وایي چې بیا څه چلو شو. ما کندی کنستې وه د رحمان بابا قبر سره هغه تور کاڼي فټکولو دپاره، نو زه کندې ته کوشم او دا د لاحت سایډ مې په جبل والو چې امې والو نو په دې مخ باندې دا قبر ورسورې شو چې ګورم اوس دننه مړې پروت دی. نو ما ته هغه مستري آواز وکړو چې اتیا بیا تباو یې کې کی تی پاس را شدا سدی وکړه ملتی بی تلیا تم را کوشا چې هغه را ټوپ کوه سوری هم دومره کولاو. ا طالب ما سره تلی او سعید نامه یوه خدای دې وبخي هغه را ټوپ کو سوری هم چې کولاو کو د ویښتو یو ګوچی په دې ځای پرته ده یو په دې ځای پرته ده. په دې چهره بهترین مسکرا هټ دی. ما دې مستری ته وویل چې په انکو کې مې ورته وویلې چې تو میرے ہاتھ تے پیر نو پکڑ تے میں اندر ہاتھ کارنا اگر منو پکڑے تو تم نے چھکرے میں زلاس ور نباس میں کدری مڑی ونی ہوں من رام ایک آگا یارے دم ہوں داغا زمان دالا سوخ پونی و مالا سورن نیس پا خدا باورو کئی پینزوارا وقت یوزے کی گی دا شنڈ راخونا پوزا سترگا میں ورطدا سے کلاو کرا پا دی سینا دخ شوکر خامتا کفانی دے دا سی پروت تے لکا اس دی ہے دا سی پروت تے چی پاس رو ختمہ نو دا شیر را یاد شو چی تر قیامت اب صحابت لاحت کے پروت وی تر قیامت اب صحابت لاحت کے پروت وی چسو کیون کان دی پلار دا درویشان پار چاچ دا غزب لندہ کی خخا پار چاچ دا غزب لندہ کی خخا خطا ندرو می گزار دا درویشان چپ یو قدم تر عرش پور رسی چپ یو قدم تر عرش پور رسی مالی دلے دے رفتار دا درویشان او گورا یور شئی دا علامہ ثناء اللہ پانی پتی تفسیر مظہری دا یمحو اللہ ما یشاء پا زمن کے دا مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ دا زامن و استاذو مولانا طاہر نامہ ہے دے یورد ناس دے چی پا مراقبہ کے پا لوح محفوظ نظر پرے ہوتے دا زمکے نا لوح محفوظ گوری دا مو آئے چی دا لاندی خور لاندی پراتی دی دا جور خوری شو خدای قسم دا اوسم ثابت پراتی دی چی لوح محفوظ اولی دو نو مولانا طاہر اولی دو چی اگر پا لوح محفوظ باندی شقی لکلے شوی دی شقی مانا بدبخت نو دیر خپشو چی دا زمان دا زمان استاز دی دا پا شقی لکلے شوی دی نو دا ور یاد شو چی پا دعاگانو باندی اللہ تقدیرم رد کئی نو دعاگانی شروع مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ وآئی چی یو میاش میں دعاگانی اکڑے
میاش پس می چې بیا په لوح محفوظ د در پرې وته نو مولانا طاهر د شکی په زیر سعید لیکلی شو. دا عزیزانو کسبی سیزونه دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو صرف نوم مونږ اورېدلی که نو د هغه عملي خوند او رنګ چې دی او مزه چې ده اورشه ابو هریره نه پوښتنه وکړه هغه اورشه ابو بکر صدیق نه پوښتنه وکړه اورشه عمر فاروق نه وکړه اورشه عثمان ذین نورین نه وکړه چې دا تاسو پې عاشقان یې دا څنګه سړی دی مونږ خو صرف نوم اورو یا نوم باندې صلی الله علیه وسلم به وایو دا درد او مزه خو دا درد او مزه خو هغه ملائکو نه تپوس وکا چې نه به ګوري رحمان ولې هغه مخته نه به ګوري رحمان ولې هغه مخته ملائکی چې د حسن تماشا کا چې می مینه خدای په تا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپله رضا کړه اوس دا ستا رضا وفا کړې که جفا کړې ما دا ستا جفا قبوله په وفا کړه داسې دو یاران به چا لیدلی نه وي چې یو ورته کنزل او بل دعا کړه ز رحمان چې ستا د حسن ثنا خوان یم ستا د رویه درس جهان زما ثنا کا دا خوند او دا مزه خو هغه خلکو نه تپوس وکړه ابو هریره نه پوښتنه وکړه چې لس ورځې روټۍ نه وه خوړلې لس ورځې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چا وې لس ورځې وشوې ابو هریره روټۍ نه ده خوړلې لسرو دی وشو ورته لا بو هره ولی تمات ولی نه ویل او ورته یا رسول الله بی ابي انت و امي زما مور او پلار دی پتا قربان شي سترګې مې ستا په کتو مړې دي اب څنګه مخو چې په کوم مخ دی قسم خوري اب څنګه مخ د ورغشتو مولانا صاحب په کواټ کې او د ډوډۍ مولانا صاحب په سټیج ناست وو ما تقریر وکړو په وضحا باندې نو ما وی چې وضحا الله وی قسم دی زما اے زما محبوب استا په دې خسته مخ باندې واللیل اذا سجا او قسم دی زما ستا په دې تور زلفو چې په اوږو یې خورېږي او تیار جوړه کړي نو چې کېناستم د ورغشتو مولانا صاحب ما ته وایي چې هلکه الله مالوسی تفسیر خود خیات کرے دے ما ورتل جی دستا سو دعا دن دے دوار بزرگانو دا گوتی دا سلم دیب دے زما دے اخلاکی ہوا دے پلی دکانی زما اخلاکی ہوا چولی ما تیزا بچی اللہ دے دے اخلی نا دیر کار والا زمان خود ننگڑا و دردو لپا دے خبر آبا نو تو سو گیا چی آقا بسنگا مخی چی بکم خدای بسنگ خوری نو ابو هريره ورته وایي چې یا رسول الله سترګې مې ستا په کتو مړې دي او سینه مې ستا په خبرو مړه ده والله که لس ورځې څکه لس کاله ممبروا په روټۍ پسې شته تاسو خیال راغلی نو دا رنګ او دا خوند خو ورشه ابو هريره نه تپوس وکړه دا خوند خو ورشه ابو بکر نه تپوس وکړه چې د ده نه مالدار سړی په مکه کې څوک نه و چې اسلام یې راوړو ټول مال یې په سردار کونین قربان چې مدینې ته لاړو لنګې والې دی د شړی
او چې کم ځای په کښلې دلې ده د کیکر پازلی ګندلې جبرائیل راغی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وګورته جبرائیل هم د شړې لنګ والی جبرائیل دا والی و یا رسول الله به زما دی په خدای قسمی نن دا ابو بکر لنګ د خدای تمرا خوښ شوی دی چې د ټول کائنات ملکو ته حکم کړی چې داسې لنګونه تاسو مو وهئ ورشه ابو بکر نه دغه رنګ او دغه خوند تپوس وکړه عمر نه تپوس وکړه چې حضور وفات شو توره راوویستا ویل په خدای مې د قسمی که چا زما د محبوب د وفات نوم واغستو سلط پرېږدو د وفات نامه به یې منالی د عمر دماغ بالکل کار پرې هغه نه تپوس حضرت عثمان به څنګه سړی و چې پیغمبر یکی بادی گرے دو لونه پیوا دی نو زما عزیزانو درد پیدا کئی درد نندا جی محمد امین رحمہ اللہ تعالی و تبارک نور اللہ مرقدہ اللہ پاک دے اغا صفات او اغا برکات پہ بچو باندھم کی دی او اغا برکات او اغا صفات تے اللہ پہ مونگا و تاسو کم پیدا کی کم درد چے اللہ دے دپل رکے پیدا کی کم رنگ چے پدکے ہو اغه دی الله په مونږ کې پیدا کړ نن تاسو داغه یعنی هغه مدینه کې به ګرځېده نو څه به وي چې زړګي سترګه لګوه د قدم لارن ده زړګي سترګې لګوه د قدم لارن ده حضرت پیخی قدمون دمر خوار ندار از مکا ورطدا سی عزیزا از مکا ورطدا سی محبوبا تاسو خیال دار بلخواما گوری ماتا گوری ماتا علکان دی نظمام عزیزانو نن پاکستان پلو امتحان کی دے بڑیر عظیم امتحان کے کدا امریکی مرگرتیا اوکڑا او دا کابل دا طالبانو دل شکنی اوکڑا تاسو با دا پاکستان دا حکمرانو حالم گو رئی چی اللہ با دوی سرا اغا معاملہ کئی کم معاملہ چی تیر شو سرا کڑی عزیزانو ما دا بدر آیات ستاسو مخ کی لسته و خو وقت کم ده اگه تفصیل در تا نشم بیانوله دم را در تا بیان چه پا خواب منگوی چه پا بدر جنگ ده کافران طول دمکی رازی جنگ لمحالی کی رازی ده بدر پا میدان کی پیغمبر سر مجاہدین سودی 313 دریسوا دیارگاس توری سودی ات اسونا سودی دعا ات تورا دی او دعا سونا دی او دریسوا دیار لاز غازیان دی او مقابلہ کی دا مکی پزرگونو کافران دی ما اغا میدان اولی دو او لار ما چی پا کم زی پیغمبر ولارو او دعای کو چی یا اللہ کت غواری چی دزمکی دا پاس دی ستانا بی اغسطو علا سوک پاتی دشی نو یا اللہ دا دری سو دیار لس کسان طول شہیدان کا یا اللہ کت غواری چی دزمکی دا پاس دی ستانا بی اغسطو علا پاتی شی نو یا اللہ دے درے سوا دیار لس کسانو امدادو کا اسمان نصف فرمان را گئے چے حبیبا غم مکوا
پنځزر ملکی می مسلح درولې غلې د بدر میدان ته پاسونو سوری دی ملکی تورې پلاس کې دا د کافر سروالې شي سر ته وګورځيږي سړې پکړای نور د مازیګر ټیم دی او د بدر په میدان کې د لا اله الا الله محمد رسول الله جنډه ودرېده نمون بوي چې په بدر جنگ دی کافران ټول د مکی راضي جنگ له مالک راضي اوس وای چې په کابل جنگ دی کافران ټول د امریکې راضي جنگ له مالک راضي په کابل جنگ دی کافران ټول د امریکې راضي جنگ لب ملکی راضی مولا عمر د جنگ مرد میدان جنگ لب ملکی راضی عمر د جنگ مرد میدان جنگ لب ملکی راضی اللہ دی ملشی د کفارو پہ حملے راضی جنگ لب ملکی راضی زما عزیزان زتا ستا پا ایمان وے جنن یو مثال قائم دے دا زمون دا پیخور علماء تلی دی خاص کر دا گوڑی شیخ الادی صاحب مولانا شیر علی شاہ صاحب دا ڈیر تلے دے دا دن تپو سکی دا امیر المومنین پور و گوری اغا والیان او گوری اغا سپایان او گوری آنظام او گوری نظما پا خدا باندش پار سنے برو صدا چه اللہ با امریکا پا خپل ویر او غم اختا کئی او طالبان بتی پا خدا محفوظ ساتی پا خپل ویر او غم با خدا اختا کئی او طالبان بت خدای محفوظ ساتھی امریکہ دے اللہ سارا مر کرو تباہ و برباد کئی شارتن کنائے تنم ور سرا چوک بوتان راوتی پہ کابل کے سچن دے مالا نن جڑا ڈیرا راضی زما دیدانو سبی وی بوتان راوتی ټولی دنیا ورته پیش کشو چې دومره کروڑ روپے والا دومره رب والا دا بوتان مو ماته نو ورته څه وی وی محمود غزنوی ته یو خزر راغله او ورته وی چې زما د زوینا یو هندو ګوتا غوسه کړی ده محمود غزنوی په ما رزق حرام دی چې تر څو مې ستا د زوی د ګوتې بدل نه اخلي هندوستان ته لاړ اول قبضه یې په هغه بوت باندې وکړه چې د چا خیټه د جواهراتو ډکه بیا چا ورته وویل چې دلته یو بزرګ دی ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه جواب رولو گلو چه ورطای چه محمود غزنوی دی غواری ابو الحسن خرقانی ورطاوی دی تکی دلک تول تاسو تول کوئی ابو الحسن خرقانی ورطاوی چه محمود غزنوی توائی چه زوزگار نی اس مون پسی جواب راغلی نی چه گورنر سیب دی غواری گورنر سیب می غواری زرزر سیبا سنت مدتو وو خدا اتا گورا منا پارا خدای تا گو ابو الحسن خرقانی ورته وی زوګار نه محمود غزنوی ورته وی کل جاتیع الله و اطیع الرسول و اولو الامر منکم خدای وی چې د اولو الامر اطاعت کوا د اولو الامر ته ولی ناراضه هغه ورته پشاو لیکل
چې اول اطیع الله دے بیا اطیع الرسول دے دریمه درجه کې اول الامر دے نو زه لا د خدای د اطاعت نه مزګار نه یم نو ستا خو دریمه درجه ده چې دا خطران محمود غزنوي وکتو نو ویل زه خپله ورته چې ورغی ابوالحسن خرقانی ورته پانسېدو په ناستې لاس ورکړو چې لاس یې ورکړو چې کېناستو داسې د په سومنات باندې حملې ته راغلی یم خبرې ورته وکړې یو خلقه یې وله ورکړه چې څه وخت کې په سومنات کومه ورځ باندې حمله کړې دا خلقه واغونده او یو دوه رکاته نفل وکړه او خدای ته زاري وکړه خدای به دې کامیاب کړي ویل ډېره ښه چې تلو څه وخت کې نو ابوالحسن خرقانی ورته پاسېدو چې پاسېدو نو هغه لاس ونیو ویل صاحب زه چې راغلم مېلمه ومه ته راته پانسې دې او چې زما نو راته پاسې دې ویل ته چې راغلې ستا په سر کې د بادشاهۍ نشه وه نو ما درته دا ثابتوله چې ستا دا د بادشاهۍ نشه زه په یو کنجه کم نه لم اولیا دی ته وي او ویلوس ولې پاسې دې ویلوس ځکه پاسېدم چې زما په تقریر تا نه خاورې جوړې شوې ما غوندې ملنګ شوې نو ځکه درته اوس پاسېدم چې حمله یې وکړه یو ویلو کابل ته اندوانو چې کوم پیشکشونه ورته کړي هغه ورته ویل زما نوم به په تاریخ کې لیکلی کړي چې محمود غزنوي بت شکن زه خپل نوم په تاریخ کې بت فروش نه لیکم نو مولانا امیر المؤمنین ورته وایي چې زه نوم بت شکن کول غواړم بت فروش کول نه غواړم زمونږ دلته یو بزرګ دی هغه ویلي چې یاره پیسې دي ته والي وردي کی کړه یو ویلي نو ټلیفون مې ورته ټیلیفون مې ورته وکړو چې په ټپو کېنی په ټپو کېنی دا څه غلطه رایې ورکې لګیا دا خو به عمر لته د اسلام نوم بدنام بوتانې ټول مات کړل پیسې واناخستې کړه ټیک شو لاړه اوس دا خدای پیدا کړی دی ما ته یقین دی دا حاجي صاحب د دې خاورو په برکت دی پروردګار د دوی امداد وکړي د دې خاورو په برکت چې په کومو خاورو کې دی پروت دی او کوم عاشقانه زندگی د ده وه خدایه د هغه درد په برکت پروردګاره د کابل یو نوکم ځای مه کړي نو اوس مونږ پاتې یو وای نه و غزنوی مې تڑپ رہی نه و خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں وہی نہ محمود غزنوی پاتے شوے دے او نہ دا ایاس پہ زلف کے اگر خم پاتے شوے دے لا راس اس خدای بیا محمود غزنوی راج بندے کرے دے انشاءاللہ خدای بے امداد کئی نو عزیزانو آخر کے در طویم چی اگر امریکنیانو بیا ما توی چی مونگ یو ٹیپ روڑے دے یو دو قصیدی مونگ تا ٹیپ کا پا خوش آوازے کی مونگ داوری دلی دی چی پا سپیچ کی ستا آواز دیر خیستہ دے نو تا یو سو قصیدی مونگ تا ہوئے میں اونی سا تا چہرا گڑے غم دا سیما زر خورے زدی هر غړی وینم چې خپل سر خوري ته چې هر غړی غم د سیما زر خوري زدی هر غړی وینم چې خپل سر خوري عقبت بده یو خند سینی وزي ته چې تل په هر یو خاک باندې سمر خوري کچا تل د انصاف په لاس کې در کړه نو خپل خراو د بل اسبه برابر کړي تنالت دی هم پدا سی منصف ایشا چی دا حق ایت باطل ور تا گزر گڑی بدخواہا او تا سوکنیک نصیحت نکا رحمان ستا پا غم شریک دے کا باور گڑی یو میں ورطا داو یو میں ورطا داو چیم کنے چھے شپک شوی بل میں ورتدا ہوئے چھ بل بل پکی نوی بوستان سکڑ ماں بے میوی بسر وی قد خیرا مان سکڑ ماں چھ علاج میں دمارس کا ولے نشی
افلاطون غوند حکیم د یونان سکړما نن سبا بته خالی منګول درمو که بادشاہی د اورنگزیب او شاهجان سکړما د ګنا دریاب لا وکړم لوی خدایا زه رحمان بد معاشر په میدان سکړما یو بل مې ورته ویل چې لاړه دوه نیمې ګنټې ناست میاشت پسې د امریکې نه بیا هم سټي ته ټلیفون وایي چې د ده هغه کیسټ مونږه صدر کلکټن ته هم واورو او هغه وویلی چې که دې امریکې ته راځي چې مونږ ورته جاز ارینج کړو جاز ور ولیږو ما هم سیفټي ته ویلی چې زما بل څوک امریکې ته لاړ شي د خندیر نه راباندې بد لګي تو اوس چې دی ما امریکې ته لیږي ورته چې هغه نا جوړه دی طبیعت یې ټیک نه خدای ته وګوره چې اخلاص مې ویل بیا به ټلیفون کوي ما اخلاص مې کاتی زه نه ځم امریکو زما عزیزانو رحمان بابا هغه سړی دی چې امریکې پې دولس کاله ریسرچ کړی دی نن پخ تاسو اشنغریان وایي مینګه پښتانه مینګه پښتانه دا مینګه پښتنو چې دی رحمان بابا ډمانو له په میراث کې ورکړی د زرګل میا صاحب یوه خبره چې شیخ الهند سره په مالټه کې خیر ما به چې یو قصیده ورته وویله نو یوه ورځ یې داسې وکړه مالولی دي ویل زه د دې سړي یو شکار یار یم چې نن نه درې نیم سوه کاله مخکې دا دومره لوی علم چېرته و چې ده کړی هغه باریکات د تصوف چې کوم ده په یو شعر کې حل کړي دي هغه نن نه زر کاله مخکې امام غزالي تیر شوی دی هغه نه دي حل کړي دا خلق به ورته داسې اریان نن یې هغه کتاب د مانه له په میراث کې ورکړی دی دوکړو باجو سره په کار دا دی چې دا علماو ته په میراث کې ورکړی شي واخر دعوانا ان الحمد دعا وکړئ دعا وکړئ چې یا الله دعا وکړئ چې یا الله یا اللہ پدے پاکستان کے شرعی نظام راو یا اللہ چکم نظام دا پارا دغا ہستے چدا مونگ تا مخامخ پرتا دا دکم کوشش کرے ہو خدایا اغا نظام اس راو دخپل حبیب پخاتے خدایا دا افغانستان دا مسلمانان و ملش خدایا کل اہل اسلام تا اتفاق و اتحاد ورکی یا اللہ دا جی صاحب اغا دردمن اغا دا دردمن زلو رنگ خدای په مونږ کې پیدا کړ خدای دا هغه دردمند زړه رنگ یې الله په مونږ کې پیدا کړ خدای هغه درد چې د ده په سینه کې و خدای هغه په مونږ کې پیدا کړ انت ولینا فی الدنیا والآخرة توفنا مسلمین والحقنا بالصالحین.